قتال کوئے تو خدای پلار کی آگن کی قتال کی رتاسو سرا ولا تعتد تجاوز مکوئے مسلم کوئے غدر مکوئے او چې دې زنانه مو وجنه بچی مو وجنه حضور فرمایلی دي لا تمسلوا ولا تغدروا ولا تقتلوا وليدا كونوا عباد الله اخوانا ولا تغلوا غلول مکوئے ادو خدای بندگان رونه یو بل سره دا اوسئ ان الله بالمعتدين اشان خوږي تجاوز کوون کی د حد نه وقتلوهم وجنه کفار لرا اے سقفتموهم چې کم ځای مو مې بس هلته وجنه کنه میں پری دے حتی سادہ کو ناپیدو وزیو دے کہ دیروں ما اویدہ آیات میں اوری دو دشپیر آتلم تبر آسراو یو سک چکم دے اندو دکان تا پروت نم بس تبر میرا آواغ سر بس چلی سر مانے هندو مرش در عالم تبر میں وینزو دا خبر ہے منتا کریو بیا غبا پا دو تلاوت کو منگ با کتاب کو تو منگ دیر ہوتا ہوئے خواه نصبری دلتے تولاندے یا مر گئے واسو وفات تے نمال خیال ہے منگ با تیار کدا سی چل جیسے چلو کم چلتے اردی پیدا کرن دشپی اردی دا پولیس اغسطے ہوا اور کڑے اور سروے راگے ایجے آپ پلانے کم دے دینو منگوی دارے کہ تو شو کے پاتی شوی خبر دد شوی کری دے سڑے رنگے وقتی خبر رہتے دی منگوی آو جی شو کے پاتی شوی اس بتا تا پتہ لگی وارو رازا کرے وہ تواچو دی روانی دیو تی برستند روالم کہ پلار کور تو دی یہ درد برستند رالے کہ سمان جرامو تمینتو کا خان پرے گلا چی بیاو سو پتو دو تلاوت نہ کہے یہ بیا مانا کو بیا ببل جماعت تا کہنے منگا رکھا سڑے بیا تیار ہوتا اولاد دا بہم نے کہا کہ بعد داجو چی کم زیمو میں نو بس وجنے بس تب رو را خلاص ہوا زیخو بگوری کنا موقع تا بگوری کنا قتل کوئے چی کم زیمو میں وحریو میں اخجوکم اوبا سے دا کم مکتاسو اسٹی دا مکینا والفتت اشد من القتل او فتنہ چی دا قتل نزیات دا ولا تقاتلوهم تا دی سر قتال مکوئے عند المحرم پر مرضی حرام بانی ہر محترم کے قتال مانا دے حتی چدی تا سر قتال شروع کی نبیا بخود مدافعات کوئے مجبور بائی بیانو فین قاتلوکم تا سر قتال کی فقتلوهم بے وجنے کذالک ذول کافرین لا جزا دے کافران فین انتہو قدی منشو فإن اللہ غفور الرحیم اللہ بخون اللہ بہت مغفرت کی رحم بپیو کیوں وقاتلوهم دی سر قتال کوئے حتی لا تکون فتنتن کہ فتنہ پاتی نشی ویکون الدین کلہ دینا للہ دین دا اللہ شی بس دیکھا حدیث کی راغلی دی کہ تاسو با ہمیشہ الجہاد مازن الى یوم القیامہ دی جہاد تر قیامت پوری جاری دے اخر دو مت با جہاد کئی دا دجال سرا دی عیسیٰ سام پر سر کردگئے کے دا باخری جہاد ہی کر جہاد خود خلقوں نے یرشو و دا کشمیر جہادم تازہ کا خلق ہوتا دا افغانستان جہادم تازہ کذالک جزاء الکافرین دا کافران دقا جزادا فإن انتہو قدی منشو فلا دا کفرنا اسلامی روڑو فلا عدوان الا علی الظالمین نشتے دے تجاوز مگر ظالمینو بانی دی تا عدوان نشی ویلے خمشاکلاتن دی بانی تعبیر دا عدوانو کو یا قبل فرض دا دینا پت سوک تجاوز کیا با عدوانی بیان اچھا سوک منشی ناغ ظالم بیان دینو اشعار بشار الحرام دیو وقت کی سے جہاد کرو ایک اشتباوا دا محرم در رجب میاش لیلت الشقوہ پدی جدار رجب میاش حساب دا کدی بلی سر حساب دا وہ گورا شہر حرام کی دی قتال کن اللہ دے مطالع فرمائی
اشهر بالشهر الحرام شهر حرام په ول شهر حرام کړي کدي حرم کې قتال کی تبو سره کوي والحرمات قصاص حرمتنا برابر یقتص بعضها ببعض بعض په بعض سره فمن اعتدى عليكم تضمن تجاوز کی فاتوا لمسمع اعتدى عليكم دیر تیاول کله بس دي تیاول تاسو باندې کړی دي دي سنت المشاکله وی جزاء اعتداء خو اعتداء نه ده خو مشاکرت لکه جاشئه شیئه جزاء د سیئه ده دي ته په اصطلاح بلاغت کې علم بدیع کې سنت المشاکله وی هغه وی کنه وقالوا اقتريش ان نجد لك طبخه فقلت تطبخوا لي جبه وقميصا راته چې موږ څه شی وغواړو چې دلې پوخو یموت یماله جبه او قمیص پاخه کوي جبه قمیص په خېدو شه دي مطلب خوراک ته ضرورت نشته قمیص می تا جبه می نشته دار علاوه الت په مشاکلت په جبانی د مطبوخ په جوار کې راغې هغه ته مې چې قل تدخل جبه وقميصا مال جبه او قمیص دا پاخه کوي دي ته سنت المشاکله واتقوا الله له يريږي ولو ان الله مع المتقين الله د متقین سره دی نصرا وعونا وانقوا في سبيل الله خرج کوئی بل ارض خدای کی ولا تبيدكم من التهلكان مغور دو ځان خپل هلاکت تا بالامساك النفقه في الجهاد والجهاد فامساك کو د نفقین په جهاد کو جهاد نه کوي دا هلاکت ځان ور دي احسنو احسان کوي انه بالمحسنين خدای احسان کوونکو خوخیم امین صاحب یو وخوي یو دن غفار تعالی ابل هو ځان هلاکت کو دي او الخلق تاسو دې په مطلب نه پوهه دا پر خودل جهاد دا هلاکت ورزولي مونږ چې کله د تقوید اسلام راغې انصار ول چې زوس دی پوښا کا مونږ خپل زمینداري کو باغباړي به سنبالو او مهاجر پوښو کاری پوښا الله متعالی دا حکم نازل کو چې تر د جهاد چې کوم دی دا هلاکت ته دا چې کوم دی چې جهاد کوي د دشمن به ذات تمنه پیدا کی انګريزان چې قران وکاو خو دې د پاره دې کې د جهاد تعلیم دی وکاله کې دنه کوم قران مونږه دا ختمو دا داغي چې کوم نه منسوبه وکنه یو خدای روکړل او قران روکنه شکنه واتم الحج والعمره لله تام کې حج او عمره الله د پاره څنګه بهنو به من دویت اهلیه د خپل کور نه احرام وتره په دواړو سره دا معنا د قران دا احناف ذکر ترجیح ورکی قران دا اول قران دے اور پسی تمتع دا اور پسی افراد دے کر فَإِنْ اُحْسِرْتُمْ كَتَعْدُمَنَ شُوئے احسار دربانے راگے بالعدو یا بالمرض ومستے میں تعالیٰ انچہ آسانی دا دینا حرم محترم تبعولی گئے وقت مقرر گئے چا غلال شستا غالب گمان راشی دا تزان چا کم دینو دا حلال شو بیان مہینہ پسو ولا تحلقوا رؤوسكم او مخره سرون خپل ادبرات محله اج خپل محل تو رسی چا حرم دې بن بانی امام صاحب ارض چی مکان د احصار کې حلال کوم سیدا او حدیبیه کې ذبح شو دې وخت حرم نه ده موږ بعد حدیبیه چې دا د حرم نه ده کنه فمن کان مریض او بی اعظم براسی ځان مریض وی زری سرنا سپگی مگی پی ضرورت تیر سر خریلو اقاد بن عجیو صحابیو کٹوے تیور بلو تا سپگی پی راروانیو تو فرمائی ایزی کا حوامو کا تالا دا حوام دا حیوانات درد درکی او انعام تی سر اخرایا او بیا چکم دینو دا حکم دا فدیر آگئے خود تاسو مریض بھی یا ضروری دا سرنا سر خیر تو ضرورت راغلوی ففی دفعاله فدیتن دوان فدیدا من سیامن د روزونا ثلاثه ایامین درې روزي بنیسی او صدقتن یا صدقه دا دریوګه پشپګو مسکیان نیموګه او نسک یا نسک د ذبیحه دا یو ګډ پیس دا بالال کی فاذا امنتم کله تاسو په امن شئ فمن تمتع بالحج سو کې نه واجب عمره سره حج تمتع کی حج عمره دوه په سفر کیو کی فمستسن دا دم د شکر دے دم شکر بدل آدم دے اگر چاسانی دو مانی دا حد دینا فمن لم یجد کسوک دا نموی
نفذان 3 ایام فی الحج روجه دو په حج کې سب درجاتم درې ورځې چې واپس شي تل کاتن غامن درې او 14 شي نو دا پورا لسردی دی لسو روجه شولې ذالک دا مذکور کا قران دې کو تمتع دا لمن لم او حاضر مسجد حرام نوی اهل د حاضر مسجد حرام ته دینه معلومه شولا چې عمره او تمتع او دا تمتع او قران دا فقید پاره دي مکید پاره نشته واتقوا الله لا نو یریږي وعلموا ان الله شدید العقاب تاسو الله سخت عذاب والے فيعاقبكم طالب عذاب درکې ویلې مرکودا 15 رکوع شروع کیږي د سوره بقره نه د دې رکوع مختصره د عربت مناسبت ته مخک بیان د حج او دلته بیان د میقات د حج د حج او د میقات د حج مین کې مناسبت ته کوم دی دا ظاهر دی ما ته چې میقات دغه یو زمانی او مکانی دی دلته بیان کی د میقات زمانی د دې رکوع خلاصہ بیان اقسام الحجاج بیان د اقسام د حاجانو دی وبيان المخلصين والمنافقين او بیان د مخلصینو او د منافقینو دی والتذکیر بایام الله وبما بعد الموت او تذکیر بایام الله دی او تذکیر دی بما بعد الموت وان کسب التجارت لا ينافي الحج د تجارت کسب چي دی دا منافی د حج شرن دی او ترغیب دی الی ذکر الله دا الله ذکر تا او تنفیر د ما فی الجاهلیت نا سده من ذکر مفاخر الآباء دی چې بحج نه فارغ شو مشارې به کولی د پلان دي کوم مفاخری هغه به ذکر کول هغه نه چې کوم دی دا تنفیر دی و بیان بعض احکام رمی درمی بین احکام دا الله تعالی ذکر والترغیب الى الدخول في الاسلام کافتن ترغیب د دخول تو په اسلام کی جميعا ہم اسلام کے بداخلی گی بیان د منافق د مخلص تے او تذکیر بی ایام اللہ بما بعد الموت آخو مخ کے معلوم شوئے د دیرو کو خلاصہ بیان اقسام الحجاج وبالمخلصین والمنافقین والتذکیر بی ایام اللہ تعالی بما بعد الموت وأن كسب التجارة لا ينافي الحج كما قيل والترغيب إلى ذكر الله تعالى والتنفير عما في الجاهلية من ذكر مفاخر الآباء وبيان بعض أحكام رمي والتذكير بأيام الله بما بعد الموت الحج أشهر معلومات حج دي أشهر معلومات حمل ظاهران صحیح کیږي نه حج خو میاشتې نه دي حج خو افعال مخصوصه دي معنا دا شو وقت الحج وقت د حج دی اشهر معلومات دا معلومه میاشتې دي شوال ذیقعد لس ذی الحجه فمن فرض الحج سوان فرق حج د احرام د میقات نه تړي فلا رفث نبوي جماع بے کا خبری بومنوی اور نہ فسوقی اور نہ مجادلوی په حج کی دا اخبار دے مانا دے انشاء سر دے مانا لا ترفسو ولا تفسقو ولا تجادلو حج کو من جگڑی پیخی گی نکلا جدال ہوئی کہ نہ ولا جدال فی الحج من تقریباً 2 مر گری دو جدا کی آخر کے بعد 2 پاتی شو ہماری میں تے جدا کی کہ نہ میں نظر نہیں جدا کی 200 نہ 2 پاتی شو پہلے کے زمانے میں جگڑا قدرتی راضی تالو خونوین تا پلانے چلو نہ کو تا پلانے چلو نہ کو بس یو کتاب ما کو دا جانو ای کی لکھلیو الحجاج يذهبون متحابون ويرجعون متباغضون چې زینو محبت کی کله بزو استنوله بکله دو
دا بکلکو دا بکلکو اچو واپس کی بیا متباغضونی بیا یو بل سره بغضی کنه ما وایي پلان څنګه وی بیا مې بشر نه دلی تاسو مو بیا بل سره دشمنی شي کنه اللہ فرمائی دا خبرو من پیخی کہ ذکر اللہ ددی منو فرمائلا ما تو من خیرن یعلمہ اللہ تاسو کہے دس خیر نہ ہر سی چیوی لگی آڈیری کا حجی قبل سی خدای پدیبان عالم دے وتزودو یمن بخلق راتل تو خبین روڑلا نحن المتوکلون منگا توکلیان یو بیا بے خلقنا سوالون کول خلق بے تنگول اللہ دے مطالب ادب نازل کر تو حاصل کہے فإن خیر الزاد التقوی بہتر تو خا تقوی دا واتقا بھی من السوال دا سوال نہ پہ بچ کی کہ دمرا خرزان سرا واخلا واتقون یا اولی الالباب اویرے کے زمانہ اے داقل خوندان لیس علیکم ان تبتو فضلا من ربکم دا بچاول شاتیارت بحج کیوں کو فإنو داجن ولیس بحاجن دا داجی دے بے حاجی نہ دے نو اللہ دا غیرت فرمایا نیسا پتا زمانے باک چھ طلب کہ تاسو دا فضل جانب دربنا فیضا فتم عرفات نو کہ تجارت کہ نو منع نہ دے خدا نہ چھ میں دا حرم دموز قدا کی یعنی خلقدار ہی بس پوگو بے کپڑے چولی سینو میلاس کی نیوری نموز دم میں خیال نہیں میں صادر ما بغوڑا آیا ما تنیدا پسو خرسے ما تا پڑھ کے میدا یاد ہے میدا کمیس میں یاد ہے دا خلقے ما پسادر پوگا صادر میں دار سنگا اتدا خرسے یہ دا سے خبرم خود پوگوی صادر چولی گرزی دا سے نو دا سے بہم نہ کہ جبل کار بیاستانی بس من نہ حرم نموز خیال نہ ساتے ہو بس چلے تجارت کو ایو پسی بیا گئی ٹھو پگاڑو کے رواج چکم داغو علی بس ای پریدی نہ بیا پم خیر واخلی فاذا فتم من عرفات تاثرا کچھ عرفاتنا فاذکروا اللہ خدایات کے بالتسبیح والتہلیل والتلبیت عند المشعر الحرام مشران دو مزدلفی جماعت تک کہ خودیر سادہ اس خودیر بارونہ کا جوڑ کرے وَاذْكُرُوا كَمَا هَدَاكُمْ اللہ یاد کرے سنگ کتاب تے ہدایت کر دے وَإِن كُنْتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الدَّوَانِ تیشان دادے محمد سخل دے وہ تاسو پخوال دینا دا بیلارونا تاسو تا احکام دا حج دانو معلوم کرنا ثم افیدوا من حيث افاض الناس دا ځنې خلق قریش چې کوم دی به مزدلفه کې ولاړو عرفات ته به نتل عرفات د حرم نه بار دی امون خو مجاورین یو د حرم محترم من بار ته نوځو کنه کچھ خلق کم دین را کوجیږي واستغفر الله الله نه بخنو غواړي ان الغفور رحیم الله بخون کې دې رحم کوم کې فدا قضیتم مناسککم تاس پورا کے خپل مناسک فذکروا اللہ اللہ یاد کے کدی ابا پشان جو پلرون ساسو لرا شد ذکرا یا سعد ذکرنا مشاعر مفاخری مکوئے ومن الناس دا تقسیم دا حاجان دوست بعد خلقنا من اغسوک دی یقول چوائی پا دعا کے ربنا ایز منگربا آتنا فی الدنیا منگلرا کے دنیا کی صرف دنیا غرضی معلوم فی الآخرت من خلاق یا پا آخرت کی سب بحرہ بے بیان نہیں ومنہم من یقولون اغسو چوائی ربنا ایز منگربا آتنا فی الدنیا حسنتا را کی دنیا کے حسنہ اور پا آخرت کے حسنہ دا دی ثواب دا نیک عمل وقنا عذاب النار اساتی من عذاب دعورنا اولئک لهم نصیب دا دی انجام دے کر گئی اگر حسد مما کسبو کی کم کسب کرے واللہ سریع الحساب اللہ جل حساب والا دے وَلْكُ ایام من معدودات دا یاد کے پہ معدوداتو کی چاہیے ایام تشریق دی فمتا فی یومینی تلوار کو پہ دو ردو کے یور در میں اکلا دوئی مردو کلا در میں تیسار نشو فرا اسمالے پہ دا گناہ نشتا وہ کہ وقت در میں پہ داخل شو بیا بے کئی خام خواہ من تأخرہ
او چا تاخیر کو درې مشپې ته میثار شو فلا اسم علی دبانه ګنا نشته لمن اتقى او چاہیے تقوی موجود ہے واتقوا اللہ لہو نیری گئے وَلَأَنُّ كَلِي تَحْشَرُونَ تاسو پوچھے بیتاز اللہ تبستاس وہاں شریکی جو منافقو اخنس ابن شریق حضور مجلس تبراغ دیر پوست جبیو قسمه خلد تاثر ما محبت تے حضور مجلس نیدے پیدنی مجلس مجلس نیدے کو اللہ داغا تکذیب نازل کو ومن الناس بعد من اغسوک دی یو جو قول فی الحیات الدنیا تعجب خوائنات دے پہت دنیا کی قسم خور دے وَإِذَا مَا فِي قَلْبِهِ گواہ بکی اللہ چی دپڑے کسی دی خدا گواہ دی جماعتا سر محبت تے ورد الخصام دا دیر سخت خصومت والے جگڑالو دے دیش بار اوتو مسلمان ساری پسپینی والے کروندے واللہ تعالیٰ کرلا وَإِذَا تَوَلَّا کل دیو گرجستانا شاف الارد کئی بس مگی دا فساد لیفسدہ چی فسادو کی بدے کی خارتو النسل حالانکہ کروندہ او نسل ساری واللہ لا يحب الفساد دے فساد نہ ہوئی مفسدین نہ ہوئی ویقل اتق اللہ اتق خدا نہ ہوئی گا عزت بالاسم باعث کی ذرا ننگ جاہلی پا گناہ بانی حدبو جہنم دل کافی جہنم ولبیس المہاد او بد فراش چدا کنا من الناس بازی دا خلقنا ایک صحیب رومی سیب چھو من اغا سوک دی یشری نفسہو خرچی نفل حسد نفس ابتعا مرضات اللہ دا پار طرف درزاد اللہ جمع در مارشتے دا پکتت کوریشم خلق تنکڑو لوروفم بالعباد اللہ صاحب درافت تے او پابندگانو مانی حسن ز بصرہ بیلا سبتو ہے بزروم چی خاک مخ ابو جہل انچ بالعجبیس بصری اسمر لی بزرگ دے صاحب دروم اسمرش نے عاشق دے اور بلا صحاب اسمرش نے عاشق دے زخاک مکہ ابو جہل انچ بالعجبیس مکہ خبر ابو جہل پیدا دے داس میں تعجب خبر اللہ صاحب رافت دے بندگانو مانی یا الذین آمنوا اذا ادخلوا فی السلم کافہ ایم داخل چھے پہ اسلام کے ہما ناوے پیشان اسلام کی دے پہ اسلام و شرف شو وید تعظیم دا خالی حکم ثبت خوبا نہیں جمعیبا حکم خالی با حکم دو خوزی غنل پہ اسلام کی ضروری خبر خونه دا وقت دینا قدرتی نفرتو اللہ حکم نازل کی اے مومنانو داخل چھے پہ اسلام کی جميعاً طول شرائب منائے مطلب شخطوات الشیطان ہم نے قدمون دا شیطان دا عرف کے دا فلانے دا فلانی پا قدم روانی کنی شیطان خصوقین ننچ پا قدم سڑے روانی عرفان دا فلانے دا فلانی پا قدم روانی انہو لکم عدو مبین دا شیطان بار دشمن نے بین العداوت فَإِن زَلَلْتُمْ کچرتاسو لغزش کرالے دخولنا پتولو کے ممان ما جاؤتم بدیناتو تازا غیری معجزات فالمو تاسو پوچھ ہے ان اللہ عزیز حکیم اللہ صاحب دا عزت اور دا حکمت دے ہر کار کے حکمت دے حلین دی انتظار نہ کئی اللہ اتم اللہ فی ظلم من الغمامی داغت تذکیر دے بے ایام اللہ مگر تیتت اللہ یعنی امر دا اللہ عذاب دا اللہ پسے دور کے بعض خلقنا عذاب پو رزن راغل دے هذا منترنا باران بمت ورد برات باران وري انا غير كور وري وخذ الامر في ذي امر الا ترجع الامور الله تواپس کی طول امور راجی مرجع اللہ تعالی علیہ دیبانی فیدے سے کیگی دین علماء خلا تدبیر دا اجزاء دا قرآن غالب شاہ رشید پا زمانے کی لگا چکم نیو دا ذکر کری دی دا مشہور چکم نینو فقی بلے سے سمرقندی فتوہ دا داغا یو خدا مختصر یو دا مفصل سو جلد دا زمان غالباً درین جلد کیوی دا مسئلہ ذکر کری دا سمنا نہیں دا وینځلې سنت دې کې ګڼ سنت دا کی خدا سره باندې پرې دې چې د کنو ډکه بویندر نزی
او سر میں پہ ما ته وبکیرا سن چې ما سر تو کتل ټول دکنو ډکو ما خدای دې پنی کواړه په سنت عمل کوي دا څنګه سنت دي د دې دا منګز علوم سنت دي د دې دا غوړ علوم سنت دي دا ټول چې کوم دي دا سنت دي هغه زمانہ کې خود خوارج سر خریل دا دغه نشانی و نور خلق بسرنو پر خود لدی بسرنو خریل دې طریقو چې دنیا کم کار کی دی هغه کار نه کوي اینه مخالف رواني کوي دا خود سر خریل مسله بل زیارت ته خلق دا نظرونه وړینو فقیرانو لیول نه ورکی ورکی دې کنه نو ما خو نه نه ورته چړې نو یالته ورسره بیا شرک دی او دا شرک ته وایي دا شرک ولې پسې شرک دی دا نظر دی وي نظر په خیر پاره تداغه نه خو تاسو کا کنه او هغه فتوا دغه کې چې دینو مولوی حج سی ویلي دي چې عوام په دې نه پوي هغه خو چې هغه سال ثواب د پاره مغه ته نظر او منښت ورته وي کته ته چې نظر عبادت ته بیا چې د عبادت کو مزه پیر بابا خود بیا ته کافر دی باندې موږ سره دسخط کړی دي چې عوامونو په دې باندې به حکم فیصله باندې کوي تاریخي مناظره کې یو مسله پکې داوم چې عوام په دې نه پويږي کاغه وي چې نظر عبادت ته سره عبادت نه د بل چا کومه ټیک دا بیا ته مشرک وای دا ته مشرک وته نشي ویل موقوزه کې داخل دي ته مقتول د بندقي وي فقا موقوزه کې دا داخلي موقوزه دا منع ده یو چې کم نه نو هغه یو لیډر څه ویلي دي چې دا برای راست د قران حدیث نه استنباط کوما چې ټوپه خارج دي بغیر د علالي نه چې گزار تکبیر ویل شي دا جائز دی او دا زما د قران او د حدیث نه خپل چې کم دي استنباط اتیناهم من آیت بینه داش په بشتمه رکوع شروع شو د سوره ذکر د عذاب د دنیا او فی ظلل من الغمام او دلته بیان د عذاب د آخرت ما قبل کې عذاب د دنیا او دلته بیان د عذاب د آخرت د دې کو خلاصہ بیان اعادت القتال بعد تمهید القتال بیان د اعاده د قتال دے پس د تمهید د قتال نه دا مخکې تمهید شو والوعید على تبدیل نعمت الله تعالی او وعید په تبدیل د نعمت د الله باندې چې نعمت د الله بدل کی دام د الله نعمت بدلول دي چې قران شریف بیا چې کوم نه ته بے ځای چلای هغه نعمت چې دین هغه د بدل ک بے ځای دی لګو دام ناروا دي وبيان الحکمت فی بعثة النبیین بیان د حکمت په لګلو د پیغمبرانو علیهم السلام کی وان الجنه حفت بالمکاره کما النار حفت بالشهوات جنت پټ په مکارهو کې لکه دوزخ چې پټ په شهواتو کې وبيان الترغيب في الانفاق انفاق فی سبیل الله تمین ور کول بالمنفق والمنفق عليه بیان د منفق دے د منفق علیه سبا ور کوي چاله به ور کوي والترغيب الى الصبر على المصائب في الهجرة والجهاد کچری د هجرت په موقع کې د جهاد ته مصیبت راځي نو صبر وکړي ترغیب د صبر تا او مصائب باندې په هجرت کې او په جهاد کې دا د دې رکو خلاصه ده بیان اعاده القتال بعد تمهید القتال والوعيد على تبديل نعمة الله تعالى وبيان أسباب تبديل نعمة الله تعالى بيان الحكمة في بعثة النبيين وأن الجنة حفت بالمكاره كما أن النار حفت بالشهوات وبيان الترغيب في الإنفاق بين المنفق والمنفق عليه والترغيب إلى الصبر على المصائب في الهجرة والجهاد سل بني اسرائیل سوال کر بنی اسرائیلنا کم آتیناهم من آیت بینہ سمرا ورکڑی ما دیتا دا علام و ظاہرنا دیر میں ورکڑی دی دا توبیخ دے و تنبیح دے دیتا ومن دی سے چلو کا فبدلوها کفران دی بدل کا پا کفر سرا
آیات بینات مد نعمت الله سو به نعمت د الله من بعد ما جاتو چې کته د نعمت د الله راغې فإن شدید العقاب الله سخت عذاب والے زین للذین کفروا الحیات الدنیا خیر کسان چې کافران دي حیات دنیا دا الله دی جن د دنیا دا جن دنیا دا یا پاسل کې دنوا دی او بدل سے په سره دنیا شو یہ تذکوي چې دا دونو دا قریب از انقلاب تو زوال تا قریب الزوال دا یا دنیا پاسل کې دن عاد دنا اتنره لاندې دا من آخرت تا ذکر ته دنیا وای کنه ويسخرون توخی کوي امنو آکسان چې مؤمنان دي فقرا د مهاجرینو غریبانو جامع بیٹھک نوی نور تیرے تکلیفات بورتا دی بے پورو ٹوخی کولے وسم مالدار خلق غریبانو پورو ٹوخی کئی نم والذین اتقوا فوقهم یوم القیامہ آکسان کے متقیان دی پالی پر القیامت بانے التب اغیب لگے دی پوری بابیا فلیوم من کفار یضحکون دا انقلاب دی راضی با ولرغم یشاء بغیر حساب رزق ارادہ اسی بغیر حساب بے حساب دا مانا رزقا واسعا واسع رزق اللہ سے عرش پر کل انہو بمقدار دا پاندازہ دیکھنا کان امتا واحدتن اللہ دی جمت حالت بیانی او خلق یو جماعت پیو توحید قائلو تر نوح علیہ السلام پورے فبعث آدمانی قابیل پورے فبعث اللہ النبیین ولے رب پیغمبران علیہ السلام مبشر خوشخبری ورکون کی من امانت بجنت منذری من کفرت بجہنم وانزل معهم الکتابا یعنی کرے کتاب مانا جنس ہے کتابنا بالحق پحق سرا صد پارا لیحکم بین الناس تحکم کی پما بین خلقوں کی فی مختلف کہ الجوام بجمع داخل شی مانا دی جمعیت باطلی تو کہ حکومت کی ضمیر راجیش اغیتا یا ضمیر کتاب تراجے دے حکم کی دا کتاب ما بین خلقی دی پر کے اختلاف کی دا حقنا مختلفی الذین اوتوهم من بعد ما جاءتهم بینات اختلاف لکے بدی کہ وہاں کسانو ورکزی دا کتاب پنٹ معجزات دلائل واضح راغلی دی دا حق بغیم بین جہد دا بغاوت نصر کشین ما بین دی کے فعد اللہ الذین آمنو ہدایت کہ اللہ کسان چو مومنان دی لما اختلفو فیہ دی پر کے اختلاف کر دا حقنا ایتا حق واضح کر بیرنی پہ ارادی اقبل سرا ولا دی من شاء اللہ صراط مستقیم اج ارادے ہوشی صراط مستقیم نانی غلار ہوتا اللہ خیلم داوسو دا دی متعلق ذکر فرمائی کہ دا دین پلار کی پہ ہجرت کی پہ جہاد کی ہر دا خیر کار کی پہ طلب دا علم کی بتاتا مشکلات راضی نو جنت دا بابا کور خونے دے انہاں جنت نانی کا گھر نہیں جنت دنیا کور خونے جی بے تپوزو بڑور دے اعتبار محنت کہے تکلیف برداشت کہے ام حسبتم ایا تاسو گمان کوئے ان تدخلوا الجنتا کہ تاسو بداخل شے جنت تا ولما یاتکم مثل الذین خلو من قبلکم ہرگز با نیراغلی تاسو تا مثل دا خلقو کہ تیشی دی پخواستا سنا دی حالت تاری گری دادی تے وقت غزوہ خندق کے محاصرہ شروع ہوا یا بل غزوہ دوی چکم دے تنگ شو وقت دیر تیر شو دائی متعلق اللہ تسلی دا پاردہ نازل کن مست البادشاہ والضراء مسکی دی لر شدت او ضرر مرض تکلیفونو وزلزلو دی پا حرکت تراغلی دی حتی یقول الرسولو پیغمبر سامبویل ولی آمنو اچھ مومنان ماو سرزدنا متا نصر اللہ کلب امداد دا اللہ تعالی اللہ خبردار ان نصر اللہ قریب بے شک امداد دا اللہ تعالی نزدے دے بطرا روان دے دا سو تپوسو شوی دی امن جبو یو مالدار صحابیو اگر تپوسو کی چس اللہ پلار کے سو لگم کانا شیخن یسألونک ماذا ينفقون سوال کیستانا کم شید اگر چمنگو لگو ایو شیئن الذی ينفقونہو عید محذوف دے قل تورتو آیا ما انفقتم من خیرن تاسو لگوئے دا سخیرنا کلگی کڑیری فللوالدین اللہ تا منفق بیان نکو منفق علیہ بیان کو کڈیر شور کی بیزائے ور کے بے فائدے دے کلک شور کی پزائے ور کے فائدہ ناکتن فللوالدین مور پلار لور کوئے چی غریبانی اول داغی حق دے والاقربین نو اخپلوان دی رونا دی دی عزیزان دی دی والیتامان یتیمان والمساکین مسکنان وابن السبیل او مسافر ما تفعلوا من خیرن اگر تاسو کوئے دا سخیرنا
فإن الله بعلیم، اللہ پہ دیبان عالم دے. فیجازیکم کتب علیکم القتال، مقرر بتا زبان جہاد، وکرہ لکم دا مکروہ دس گنے استاد پارا طبعا، جہاد کی زخمی کی دلی مڑ کی دلی طبیعت خدا نہ غواړي، وعسى ان تکرهوا شیئا قد تاسو بد غنیو شی چا جهاد دے خیر الله بتا دو غری پدې کې بیا فاتح شي او یا بچ کم دے شهید شي دوړو کې فائدہ دا چان تحبوا شیئا قد تاسو ما دی شی چې ترد جهاد دے وکره لكم وشر لكم دا بتا دو پار شي پتر د جهاد کې مغلوبیت ته کمزوری دا د کفار بر تخواو غزیږي ولا د فتح نه محروم شي، شهادت محروم شي. ولا علمو خدای عالم ده انتم لا تعلمون، تا نه پوهیږئ چې نه پوهیږئ نو خدای خبرې ته کېږدئ کنه. لو اشتمر کو شروع کیږي د دې سورہ بقره نه، د دې رکو مداربت مناسبت ته مخکوم بیان د قتال او د جهاد، دلته بیان د قتال او د جهاد دی، التم ترغیب قتال او جهاد تا، دلته ترغیب د جهاد تا. د دې رکو خلاصہ بیان المسائل متفرقه للقتال، بیان د مسائل متفرقه دی د پاره د قتال، او بیان مسائل ابقاء الملک، او بیان د مسائل د ابقاء د ملک دی چا قسم ثانی دی د سیاست مدنی. بیراء فی الملک حقوق الیتامى والنکاح، پدې حکومت کې با د یتامو د حقوق رعایت وي، د زنانو د حقوق رعایت وي، د نکاح د رعایت وي. فإن بالعدل يبقى الملك وبالظلم يذهب، په عدل سره ملک باقی پاتې کی او په ظلم سره دی. دا مشاهده ده منګوي اولی د منګه چې په ظلم سره شی پاتې کیږي نه. او بیان د اهمیت د هجرت او د جهاد دی، او تذکیر دی بما بعد الموت، پس د مرګ پن ور کول دي. ځکه الله فرمایي یسألونک عن الشهر الحرام، دا وخت دی جهاد کو سے اشتباغ لوا اغا یوم شکو یرا دا در رجب میاشتا کده تیری شو میاشتا اغی ندی چھوڑ جوڑ کو گورا پچارے حرام کے قتالوں کو. اللہ فرمائی سوال کی استانت دش میاشتنا دا بدل اشتمال لے دا میاشت تپور نکی قتال نہیں دیکھے میا قتال سنگرے. قل قتال فیہ کبیر، دیکھے قتال دوئی دے خندے وصد عن سبیل اللہ خمنا قول دلار دخ دینا وکفر بھی او کفر باللہ بانی من حرام او من قول دو مدی حرام نا لکه دوی چې دا ټول کار نکړي او اخراج منو استلال دا من حرام دا مدی حرام نا اکبر الله خپل ته نګوري. عربي وای کنه یرا احدکم خزعا فی عینه ولا جدعا فی عینه، بل پسترګه کې خسنه خوې نه په خپل سترګه کې بهش نه ویني، خپل دومره منکرات نه ګورای او داغي تدغه د اشتباه وختو اغي باندې اغنی سي. والفتنه اکبر من القتل، فتنه چې دا لوی د قتل. ولا يزال يقاتلونكم، همیشه بدی تاسو سره قتال کوي حتى يردوكم عن دينكم، تاسو واپس کی د خپل دین نه ان استطاعوا کدی دا طاقت. مرتد منكم عن دينه، هغه څوک چې ستانه مرتد شي د دین خپل نه فیموت د مرشي په دا کفر باندې او کافرونو د کافری ولا حبط اعمالهم، برباد اعمال لدی په دنیا ولا په دنیا او په آخرت کې. ولا اصحاب النار دا ملازم د اور دي هم فيها خالدون، دی به اور کې همیشه دی کو مقید راغی چې د په کفر باندې مرشي. بلاد کې مطلق راغله دي حبطت اعمالهم، اغي اعمال برباد شو. دیو جنا زمونږ د شافعو دی مسله کې اختلاف دی. امام سے بوای یو سره مسلمانو مرتد ش العیاذ بالله او دلته کې کوم دینو دغه وخت کوم دینو باقیو، امام سے بوئی د باندې آغا قضا لازم ده دغه منځو. امام شافعی سے بوئی قضا لازم نه ده ځکه لو فهمت هو کافرون چې د مړ شو د کافری اده خو بیا اسلام راوړل. الله فرمایي دا کسان ملازم د اور دی به په اور کې همیشه. دا خو آیات د وعید شو او وعده د ثواب ذکر کی. ان الذين بشکا کسان امنو چې ایمان راوړل دي والذین ها چې هجرت کړي دي وجادو فی سبیل الله، ترغیب د ایمان تا، ترغیب د هجرت تا، ترغیب د جهاد تا پلار د خدای کې. ولکن رحمت الله، میں رحمت د الله چا جنت ته. والله غفور رحیم، الله بخون کې اور رحم کون کړي. یسالونک عن الخمر والمیسر، سوال کی د تاندی د شرابو او د جواره متعلق. عربو کی شراب دیرو، شراب نوشی کور پکور و مټکی د شراب ډکی وي
او جواری چې کوم دې دام عاموا د اسلام درنا نمخ کې قل تورتو آیا فيما اسم کبیر پدې کې ډېر لوی ګناه دي ومنافع للناس او منافع دې د پاره د خلقو ظاهر معلومیږي چې دې مراد د اسم نا غضرر مراد دي منافع دادی په شرابو کې لذت ته خوند پکې طبیعت خوشحالی ده پکې سړی بالکل چې نشه شي بیا ډېر لوی اوچتي دا نشیان چې دي کنه دی بیا په اس پروا نه لري بیا په جیداد پروا نه لري په اس پروا نه لري هغه نشه کې دومره خوشحالي دي ته ملاو شي په جواری کې اصابت مال بلا قدن و مشقتن بس نه دی سو گټي دی اړي راډي غړي راغړي یا پتی دی پرتی دی هغه اړي راړي پای غټوم دا پای بيدادوم نه ځکه ته مې سر وای دي سر پاسان شي چې کوم دی حاصلې بایللی مسان دي او غټلې مسان دي دای کې داوم دي او پدې کې نور ضرروم دي چې سړې نششي نو بس بیا دې چې کوم دی زناور ته نه جوړ شي بیا د ځان نه خبر په اس باندې نه پويږي او دارنګ په جواره کې کله یو بل تکنزل منزل شروع کی چې کنزل شروع کی نو هغه مشاتمه مضاربه مقاتله ته ورسی مردان کې مونږ وو التجدو دو تنو شنیماله تلو واپس فراتل شراب اوس کړ بس جګړه مګړه نه یو پکې وایي چې وای وځي نو بس بیا غمور لیونه غنلوا قبر په جوړ کړي او جانډې په درولې او دنیا خلق براته بس اینا بیا زیارت چې کوم دی دا جوړ شو دا دوی نسل ته خدا پته بیا نه لګي او چې ګمبد دې به جوړ کو بس ودا سو بزرگ دې بس الله فرمایي دا کسان چې کوم دي دا شراب او جواری پدې کې ګناهم دي او پدې کې منافعون دي خو اسم اکبر دې د نفنا ویسے ماذا ينفقون شراب کې مسلسل سلور آیات نازل شوي دي اخری چرا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان دا پلیتی دا د شیطان عمل دی فجنا لکو تبلو ځانته وساته چې تاسو کامیاب شئ عمر چې بده کوي الله بین لنا فی الخمر بیانا شافیا مونږ ته په کافی بیانو کې شافی کدا مسلم دا عقل دی مذهب د مال دی معلوم پیږي او چې کم نه نو عقلم د سړی نه ځي کنه وَيَسْأَلُ مَاذَا يُنْفِقُونَ سوال کی دانے چسو لگو دا اللہ پلار کے قُلِ الْعَفْوَ انفقوا الْعَفْوَ خرچ قید زائد دا ضرورتنا کہ بین اللہ لکم بیت اللہ تنا آیاتنا لعلکم تتفکرون تفکر کے فی الدنیا اے فی زوال الدنیا پا زوال دا دنیا کہ والآخرہ اور پا بقا دا آخرت کے دنیا زائل دا آخرت باقی دے وَيَسْأَلُ کان لِلْيَتَامَا تان یتیمان متعلق دی مال ځان سره ګډ کو او کنه ځان لوله ارڅ تیارو قل تو اصلاح لكم خیر تا چا د پادی د پاره غوړه ده کزان لولار انتظام کې تاون به ډیر کیږي او که خلق کې ځان سره نو خرج به کم کیږي وان تو خالتوهم کتا څو خلق کې دی لزان سره اخوانکم دا څارونه دی په دین کې روز روز سره ځان سره خلق کوي خدای عالم مفسد دمو بعض دې لپاره خلقي لګ بدا خپل اخته ډیر بداغا چی او خرج بکی زما خدان سره خلق کړی دی خدای مصلح مفسد خپي غني ولا شاء الله لعنتکم یا تاسو به مشقت کوه تعبیر میں تم خامخ جدا انتظام کوئے ان العزیز حکیم الله صاحب د عزت او د حکمت دی دا یو سړی وینځ سره نکاح کړو نو اغبانی خلق لګبدو عیب بیان کا اصلي سره دی ولینه کو د الله داغي متعلق حکم نازل کړ ولا تنجل المشركات حتى يؤمنن نکاح مشرکات سره مکوئ تر چې ایمان نوړي ولا مؤمنه خير مشرکه خامخاوین د مؤمنه بهتره ده من مشرکه حره د مشرک اصلنا ولو اعجبتكم تعجب تعالی جمال د مشرکی کمال د مشرکی اگر کدا تعجب در کی ولا تنكح المشرکین په نکاح مور کوي مشرکان نکاح منع دي یا انکاح منع دي مور کے مشرکین تا المؤمنات مؤمنات حتی یؤمنو دی ایمان نوڑی والعبد مؤمن خام خام رای مؤمن چدے دا غور دی من مشرک حرن دا مشرک حرنا ولو آجوکم
تا تعجب درکی کمال دے دو جمال دے دو اولئک یدعون الی النار دا کسان بلنه کی یدعون الناس الی النار خلق قرطبلی لیدعو الی الجنہ خدیم جنت بلنه خدا کده دوزخ بلنه خدا والمغفرت مغفرت تبینی پا اذن دا اللہ سرا ویبین آیتی للناس لعلهم یتذکرون اللہ تنخپل دا خلق دا پارا دی دا پارا چی دی پن والی نصیحت واخلی دا تشتم رکو شروع کی گی دا سورہ بقرہ نا دا دی رکو ما قبل صدا مناسبت تے کانف ما قبلو بیان حقوق العباد مخ کے بیان دا حقوق العبادو دلتم بیان دا حقوق العبادو التا بیان دا باز احکام دا نکاو دلتم بیان دا باز احکام دا نکاو دا ما قبر سر دا دی ربط او مناسبت دا دی رکو خلاصہ بیان مسائل ابقاء الملک بیان دا مسائل دا ابقاء دا ملک دے من حقوق النساء دا حقوق دا نسانا و بیان الجماع فی محل الحرس جماع با محل دا حرس کی فإن انا لتعمیم الکیفیت لا لتعمیم المکان انا چی راغلے دے دا دا پار تعمیم دا کیفیت راغلے تعمیم دا مکان دا پار دے ملعون من اتا فی دبور امرأت الحدیث و بیان بعض مسائل الطلاق بیان دا مسائل دا طلاق دے بیان حقوق زوجین بیان دا حقوق دا زوجین دے و فضیلت رجال علی النساء او فضیلت دا رجال دے او پا نساء بانی نارینہ پا زنانو بانی چکم دے دا غور دیم والترغیب الى التوبة والتقوی او ترغیب دے توبیتا او تقواتا او دارن لچکم دے بیان دے دے الہ موقت او بیان دے فضیلت دے رجالو پا نساء بانی وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيدِ دی سوال کیستانا دا حیض متعلق قُلْ هُوَ اذن دا حیض چے دے ازدہ نجاست تے فَاذْنَ فِي الْمَحِيدِ زان ساتے دن نسونا پا دا زمانہ دا مہوارے کی وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ دی تنزدیکت میں حتی دھرنا کی طہارت پاک راشی فَإِذَا تَطَهَّرْنَا کلا پاک شخو فَآتُوهُنَّ راتکوئی دیتا کم ہے اللہ امر کرے دے ان یحب التوابین یحب المتطہرین خدای توبہ استون کی اب پاکیاتون کے خواخیم نساؤکم حرس لکم جس محل دا حرس تے محل دا کرون دے دے یعنی معلوم شلا کہ دا محل دا حرس چکم دے اغا دا لواتت دا احتراس فاتو حرسکم راتلو کے تاسق پری کرون دیتا انا شیطم کم کیفیت کس تاسق ہوئی انا دا پار تعمیم دا مکان نہ دے تام کیفیت دا پا دے وقدموا لانفسکم مخی کے نفسوں کا پارا خیر یا تسمیع عند الجماع واتقوا اللہ اللہ نے یری گئے وعلم انکم ملاقو تا اللہ سر ملاقی کی دن کے بشر المؤمنین اس خبری ورکے مومنان ہوتا اس اللہ تعالی آداب ذکر کی دا قسم دا ایمان وَتَلَّقُوا عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ مگر اللہ نخا تکے دا پار دا قسمونو دا سخبری اللہ تب اللہ پہ مقدر دے اللہ تب چتاز بحسان نہ کوئے تقوی با نہ کوئے اصلاح دا خلق با نہ کوئے دا خیر کا نہ قسم اخری دا مکوہ حدیث کے راغلی دی چاہے وہ قسم اخور بل دا دین غوری دے جزان خانس کی فلیت باللذی ہو خیر اور کفارت دخپل یمین نور کی قسم نہ دی کفارت پر کی مگر دے اللہ نخا تکے دا پار دا قسمون اخپل تاز بحسانو نہ کہے تقوی بو نہ کہے اصلاح دا خلق میز کی بو نہ کہے واللہ سمیع علیم اللہ اوریدن کے وانا دا خلق ذرا عالم نے پنتن خلق بانی اس اللہ تعالی دا قسمون اقسام ذکر کی لا یؤخذ اللہ فی ایمانکم ننی سے اللہ تعالی تاسو پا لغو سرا پا قسمونو کے قسم لغو دیتا ہوئی تیرشیو کاربان قسم اخریم غالب گمان دے دے چیز رشتی نیما دی کہ نہ کفارشتے اور نہ پکی گناشتے بل یمین غموس تیرشو ہم نے قسم اخری کا دنی کرے اور تو ایما کرے دے کرے دی وہ ایمان دے کرے بدو قسم اخری دی کہ گناشتے کفارت پکی نیتے بل یمین مناقضہ رات کاربان قسم اخری دا کار بکم یا بنکم کچرے بار شو پی امین کے نو خلاص شوہا او کنا حانس سے نو کفارہ باور کہے دا درے قسم قسم شو کنا او شوافی لغو دی تو لا واللہ بلا واللہ اصل لسان باندې راځي
دغه ته وای کنه. نو تاسو ته بیا آسان ده، تاسو دا والله ډیر وای کنه، ولا دا کار داسې دی، ولا دا کار داسې دی. څوک لا پکې ما خو والله نه دی ویلې، ما خو ولا ویلې دی. دا ولا مخفف دی د والله نه. محرفات او نفام د معنا کیږي په توهم د وجه سره. هندوستان کو مسله په خشوع طلاق ور کړیو خدي لدري علی حدیث لړل دی خو تبصلی آسان زر کی ول تم نے تو یہ نہیں کہا ہے کہ تو طلاق ہے، تم نے طلاق کہا ہے. طلاق تو لفظ محمل ہے، دا خو محمل لفظ دے. پدی مناظر جوڑا شوا علی سنت ورته طلاق واقع دی ادی ندی واقع. مولوی عبدالرب سے مدرسہ عبدالرب د دہلی کے آگا ډیر خوشتب ہو وی طلاق کوشی اور نہ پھر نکاح صحیح نہیں ہے، دسنا نکاح صحیح نہ دے دی خدای کہ میں نے نکاح صحیح شرعی سے دیا ہے، میں نے نکاح سے دیا ہے. بیا خو نکاح لفظ محمل دے. نو دا محرفات جو فام د معنا په توهم د سره کیږي. نو کولادی ولادا کاردا سے دے عمدہ گورے قسم دے. او حدیث کې راغلی دی صلات جدهن حاضرهن جد، دا قسم رشتہ او رشتہ دا ټوکم رشتہ. که پټوکه د قسم خور هم د قسم تر غاړه شو. ځنه خلک ما ټوکه کوله. طلاق هم دغه سدي که پټوکه د طلاق ویل هم طلاق دی. که دغه کې راغلیو کنه سلیما کې راغلی ټي وي کې دغه راغلیو طلاق ورکول بیا ما ټوکه کوله. خط مراد دې کا ټوکه او کبوکه خلرا خدد نه جدا شوی دا خاجی نن سے په لای سره په قسمونو استاد کې ای اخذکم ما کسبت قلوبکم نه چتا تو کسب د قلوب استادو منعقده کې مؤاخذه ده بالکفاره، په قاموس کې مؤاخذه ده او بالاسم. والله غفور رحیم، الله بخون کې ده حلیم. سبا په تاخير عقوبت سره جانینا. اوس الله تعالی یو قسم د قسم نه الهام ده. نو د قسم په مناسبت الله اله ذکر کوي. للذین یؤلون من نسائهم تربص 4 اشهر. کسان د پاره چې لاکې د خپل زنانو سره انتظار د سلور میاتو دې ته اله موقته وي. یو سره وی لاقبه کې 4 اشهر اس اتفاقی نه نزدېکت تا خو کال نزدېکت نه ګم نه سر سره واقع کیږي. او چې سلور میاشتې ورته وي چې ټول مې تا ته قربان نکوما نو چې سلور میاشتې پوره شولې نو بس یو طلاق واقع شو. او کپدی مدت کې نزدېکت وکړو نو قسم کفارت بول کی دا اله موقته ده، یو اله مؤبده ده. ولا يعقبك ابدا، هر څل میں تیریږي نو طلاق واقع کیږي. نو چې 12 میاشتې پوره شولې نو بس مغلظه شو، بیا 3 طلاق واقع شو. فان فاو کدی رجوع کړه د خپل اعلان نو خدای غفور رحیم دی، کفارت به ورکړي. وان عدم الطلاق دی قد طلاق بده رجوع نکړه ان سمیع علیم، الله ورینو کې وینا دی لرا امنتون خلق بانی. والمطلقات تربصن بانفسهن 3 قروء. مطلقی زنانا انتظار بکی نفسونو باندې 3 قرآن 3 حیض. الف لام طلقات کا حدیدی مراد مطلقات اور مطلقات دی مدخول بها. که غیر مدخول بها وی نو هغه باندې سر نه عدت شته دینا اخو چې طلاق ورک بس اج کم دے دا جدا شولن. بل ما طلقاتنا غیر حاملی دی که حاملی دا غی عدت وزه د حمل ده. ما طلقاتنا غیر آیسی دی که آیسی دا د پاره 3 میاشتې دي د کالیفلام د پاره د عادت شو نه. احناف د قرون امرات حیض اخلی او توافیت اطهار اخلی او شاشی کی مسئلہ تفصیل سر ذکر شوی دا. ولا يحل لهن نهلی زنا نو لرا ان یکتمنا خلق له فی ارحامهن. دی په دی پرهامو کې کم دی دا حامله ده دا پوی ګره که حمل کار کوما نو دې ته مو د ډیره ده نو ګر عدت پي نو دا غپټ کی دا ناروا دي دا بپټي نه. ان کو نه من بالله الیم الاخر په دې ایمان نو په الله پر آخرت باندې احق بردهن فی ذلک انار الاصلاح. خوندان د دې زنانو مطلقاتو حق دی پرد دی سرا په دې مذکور کې چې پیدت کې د رجوع کې قراج سالری داله چې مغلظه نه او طلاق باین نه ځکه عموم دراجی تقاضا د عموم د مرجع نه کوي. الته مطلقات عام ذکر کو ضمیر کې راجی شو دین مراد مطلقات نه مراد خاص مراد دي. مطلقات د طلاق رجعی دي مغلظه نه وتل مطلقات مدخول بها دي غیر مدخول بها نه وتل. ان ارست قدر اصلاح رہی ولهن مثل علیهن بالمعروف
آن مثل لاغا چې په دې باندې کوم حقوق د طریق معروف ده څه حقوق د نارینو دي په زنانو څه د زنانو په نارینو باندې کسوت به ورکوي نفقه به ورکوي ضرورت به خیال ساتي سکنا به ورکوي وللرجال علیهن درجه د نارینو د زنانو باندې درجه ده ا درجه دا یو نه سلو نکونه جایز دي او زنانه لپاره تعدد د ازواج ناروا دي بل د زنانه حصہ چې دی نیمه ده د نارینه لذکر مثل حظ الانثیین بس زنانه آزاد نشي ویلې او چې کم دینو امامت نشي کوله او نارینه کوله شي بل زنانه حکومت نشي کوله نارینه کوله شي حضور فرمایي لا يفلح قوم ولوا امر امراتن دا چې قوم به هرگز کامیاب نه چې خپل اقتدار زنانه توس باري دا خاص حقوق دي دغه د نارینو په زنانو باندې فضیلت دے درجه دا والله عزیز حکیم الله صاحب د عزت ته او الله صاحب د حکمت ته کو مخ داربت مناسبت ته مخ کې بیان د مسائل د طلاق دلتم بیان د مسائل د طلاق اغم د جنس طلاق نو دام جنس طلاق نه دي د دې رکو خلاصہ بیان د شعبې ثانیه د سیاست مدنی چې ابقاء د ملک تا بیان د حقوق د زوجینو ده په مابین خپل کې او تسریح د پیسان سره په صورت د عدم امساک کې کني ساتي نو بس تسریح کا او تحذير ده د اعتداء د حدود الله نه د حدود تجاوز باندې کوي نو په طلاق کې نو په بل سي کې بل حکم د مغلظي ده چې درې طلاق دی ورکل ا مغلظ شوا داغه حکم به بیان شي ما استهزار بآیات الله د خدای تر پور بتوخ نه کوي او تذکیر د بعلاء الله د خدامات باندې پنور کولی ترغیب د تقوا ته او بیان د حاتی د علم د الله تعالی لري چې د خدای علم چې دی دا حاوی دی محیط ته کنه الطلاق مرتان طلاق دو کرتی الجنان بار عهدی اگر طلاق جنہ پتو جو سیدہ کنی طلاق خدرے کرتوم راغلی فامساکم بمعروف پد دو طلاقنا شاور پر طریقے معروف سرا بلا ضرر او تذیہم باحسان یا پر خودل دی پہسان سرا ولا يحل لكم نہری تعذرا انت من ما اتيتموهن شيئا چواله آت اور قیدی تسشی د مہرنا الا يخاف الله يقوم حدود الله کچر جوړ د طرف د سړی نه نو بیا د باندې مال غسل ناروا دي او کدا تعنت کی نشوز د جانب د خزی نه مال غسل جایز دي دی بونه دی پولی د خدای فین خفتم تا الله يقوم حدود پولی د خدای ندری فلا جناح علیهما فی مفتدت به باغ دې دوړو باندې چې دی فدور کی دا زنانه پاغي سره ځان خلاصي بدل طلاق ور کی یا خلع کی تلک حدود الله دا د خدای پولی دی فلا تعتدوها دیر تجاوز مکوئے تیری گئے تینما حدود اللہ سوکتے اد حدود دا اللہ نا اولئکم الظالمون دا کسان ظالمان دی تجاوز دا حد نو کو فین طلقها کد دو طلاق نفس دریم طلاق ورکل فلا حل من بعد حتى تنكح زوجا غیرا الا پس دی دریم طلاق نا چې کوئی زوج غیر سرا او حدیث او سینه معلومه ده چې نزدېکتم په کې شرط دی وجنا درې طلاق چې ورکنو بس رې بیا باچا شي دا بیا لوی مصیبت دا بیا خاص کړه خو د پښتنو وطن دی د کې بیا ډېر مشکلات دي دی وین طلاق مې ډېر احتیاط پکا دي اکثر مسلې د طلاق ډېر راځي موږ له قسم اخرى نو د قسم بس علاج کفارت بي او بیا طلاق څوک بګلا طلاقات کی څوک په دینوم ډیر چې کم دی د آیات ابن عباس بل څوک راغې ماخذ له سل طلاق ور کړی وی درې طلاق واقع شو درې کم سره خیاتونو پورې ټوک اتخذ ایت الله حزوا خدایتونو پورې ټوک وکړي ک طلاق ور کړی لرا نو فلا جنایم ای تراجع نه باغ نه کدی رجوع کی په دې معنی چې دوباره پس د تحلیل نه بیا نکاح کوي دویم دی نو منی زو سره جایز دی ان ظن یقیما حدود الله کدی دا ګمانو غالب چې د خدای پولی بودري تلک حدود الله دا د خدای پولی دي یبینها لقوم یعلمون هغه قوم د پاره چې هغه پویږي نه پوی د پاره نه طلقتم النساء طلاق ورکه زنانو تفبلغنا اجلهن ورثی نیټه ته معنا قاربنا نیټه نږدې شي
عدت کی دن نہ دننا ذکر امساک اور رجوع پہ عدت کی دن نہ سیدھا فامسکوہن بیساری کے پہ معروف دار رجوع ورتو کہے اور سرے ہونے پرے پترے کے معروف کی طرح پرے کی دا تیر جی بائیں نہ بچینو ولا تمسکوہن درارن میں سارے پار درر دن خلق بدا چھو جاہلیت کی طلاق بیور کو عدت بنیزدی چھو بیا بے رجوع کرا بیا بے طلاق ورکو بیا بے رجوع کرا نوے پر خدا نوے ساتلا لتعتدو تاسو چی آواز کوئے ذالکا سودا کارو کی فقد ظلم نفسا دا پزان ظلمو کو آیت اللہ حضوا منی سید خود شروع پر محضوان بہا تو کو سرم کوئے وذکروا نعمت اللہ یاد کہ نعمت دا اللہ تعالی علیکم پتا سبانی وما انزلا کہ علیکم پتا من الکتاب کتابنا والحکمت دا حکمتنا قرآن دے حدیث سے یعظکم به اللہ تعالی تو بدی وعد در کی واتقوا اللہ اللہ نو یری گئے واللہ وعلموا تاسو پوچھے ان بكل شيء علیم اللہ پارس زبان عالم لکنا دا شریف دا